بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله مولانا العظيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فهذه انسان پاک لا د قران کریم د لارښوونو هغه لړۍ لا روانه ده. وروستی درس زمونږ په دې هکله د انسان تکریم و چې قران کریم کې دغه یادونه سوي. الله پاک وایي چې ما انسان ته له نورو حیواناتو څخه یو ځانګړی کرامت ورکړی ده، او کیدای شي د علم مسأله بلکه همدا سده چې یو شمېر زیاتو مفسرینو د دې تکریم هغه غټ مستاق د انسان علم ښودلی ده. په دې آیتونو کې به همدغه خبره انشاءالله موږ یادوو چې انسان علم له کومه ځایه که لومړی انسان راواخلو آدم علیه السلام چې کله له خټو نه جوړ سو ژوندی انسان سو نو علم یې له کومه که او که کله مونږ دا اوس چې انسانان ویلو له میندو نه پیدا کیږي، دا چې له کله ماشوم پیدا سي خو هېڅ شی له ځانه هم خبر نه وي، ورو ورو غټېږي. دا علم دته له کوم ځای نه راځي؟ د زده کړې دا استعداد دا چیرته ده په دې انسان کې؟ دغه خبره دلته په دې آیتونو مبارکو کې کیږي چې الله تعالی فرمایي لومړی چې کله د انسان د خلقت خبره کوي ورسره د انسان د علم خبره هم یادوي. الله تعالی په هغه لومړني آیتونو کې چې د قرآن کریم نه نازل شوي دي رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې، هلته الله تعالی فرمایي اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الانسان من علق، اقرأ وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم. د الله په نامه ولوله، د هغه ذات په نامه چې ټول شیان یې پیدا کړي، ټول کائنات دا دنیا ټوله یې پیدا کړې ده. او خلق الانسان من علق، د هغه ذات په نامه به لولې چې هغه دا انسان دا اوس چې موږ او تاسو څوک وینو، دا د انسانانو زوریه، دا یې د وینې له یوې ټوټې څخه پیدا کړې ده. او دا مسله مخکې تیره سوه چې د انسان د مور په رحم کې نطفه وي، بیا وروسته هغه د وینو یوه ټوټه ترېنه جوړه شي. اقرأ وربک الاکرم، لوله ولوله، ستا پروردګار ډیر عزتمند دی، د کرم څښتن دی. ستا پروردګار هغه ذات ده چې الذي علم بالقلم، د هغه د کرم یوه نښه دا ده چې یوه برخه یې دا ده چې علم بالقلم، هغه ښودنه وکوله، تعلیم ورکه انسانانو ته بالقلم، په قلم سره. علم الانسان ما لم يعلم، او انسان ته یې هغه څه ور وښودل چې ده زده نه و او دی پرې باندې نه پوهېده. دا د الله تعالی صریح آیت ده چې انسان یې پیدا کړی او علم یې ورښوولی، د ده په زړه کې علم ور اچولی، د ده په مغز او په عقل کې او په زړه کې داسې استعداد ښیي چې هغه علم چې هغه ولولي او هغه علم زده کړي، لیکنه وکوي په قلم سره. دا د الله تعالی ستر نعمتونه دي. د انسانانو او د کائناتو په هکله چې د الله په کوم معلومات موږ ته راکوي، دا هغه اصیل ریښتینی او واقعي معلومات دي. که د دې په خلاف باندې، د دې معلوماتو په خلاف د هر چا خبره وي، که نوم یې فیلسوف وي او که نوم یې پروفیسر وي او که نوم یې هر څه وي، چې د دې معلوماتو په خلاف کومه خبره وه، هغه د یو توت اهمیت هم نه لري او هغه صحیح نه ده اصلا.
ځکه خو زمونږ د علم، زمونږ د باورونو، زمونږ د معلوماتو، زمونږ د ټول ارتس سرچینه الله تعالی ده، او د الله تعالی نه مونږ خپل علم اخلو. چې کله د الله تعالی خبره په کومه قضیه کې راغله، نور نو خبره همدلته بس ده، او د بل چا خبرې ته ځای نشته، او د بل چا معلوماتو ته ځای نشته ده. په دې توګه الله تعالی وایي چې ما د انسان ما پیدا کړی ده، او د ته علم ما هم ورښودلی ده. علم الانسان ما لم يعلم، که آدم علیه السلام و او که د هغه زوزاد ده. په یو بل مبارک آیت کې الله تعالی فرمایي چې والله اخرجكم من بطون امهاتكم لا تعلمون شيئا. الله پاک تاسو را پیدا کړل، تاسو را پیدا کړی من بطون امهاتكم، تاسو را وایستلی، را وزیږولی د خپلو میندو له خېټو نه. لا تعلمون شيئا، هیڅ باندې نه پوهېدل، هیڅ معلومات درسره نه وو، هیڅ معلومات درسره نو په دې توګه د علم سرچینه، د علم د ښودلو مرجع، او انسان ته چې علم ورکړی ده هغه د الله تعالی علیم ذات ده، او د هغه احسان ده. په سورت رحمان کې هم الله تعالی همدغسې خبره کړې ده. د سورت رحمان په لومړنیو آیتونو کې الله تعالی فرمایي الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. رحمان ذات د دې قرآن ښودنه وکوله، انسان پیدا کړ، او هغه ته بیا بیان ور وښوده. یعنی دلته د قرآن کریم خبره دومره مهمه ده چې حتی د انسان د خلقت نه مخکې د قرآن خبره یاده کړله، چې د انسان خلقت خو همدې لپاره سوی چې د الله کتاب، د الله کتاب هغه واخلي، هغه باندې ځان پوه کړي او هغه عملي کړي. نو ځکه دلته د قرآن کریم خبره مخکې راغلې ده، الرحمن علم القرآن، مهربان ذات، رحمان ذات علم القرآن، هغه ښودلی دی، قرآن کریم نازل کړی ده او ښودلی ده انسان ته. خلق الانسان، هغه انسان پیدا کړی ده، او علمه البیان، هغه ته بیان ورښودلی ده. بیان، خبرې کول، د خپل فکر، د خپل زړه، د خپلو غوښتنو د هغه د بیان کولو دا توان یې ورکړی ده. دا بیان د الله تعالی، دا ژبه چې غږیږي او د انسان په زړه او په ذهن کې څه راځي او په خوله یې وایي، څرګندوي، دا دغه ځواک، دغه سیستم په انسان کې چا ایښی ده؟ دا الله تعالی ایښی ده. همداسې د دین د بیانولو، د احکامو د بیانولو، دا ټول مسائل په دې بیان کې راځي چې فهم ده، خبرې کول دي، لیکنه ده، بل ته علم انتقالول دي، بل پوهول دي، دی پوهېدل دي، دا ټول مسائل په همدې جمله کې راځي چې علمه البیان، الله تعالی دې انسان ته بیان ورښودلی ده، د بیانولو توان یې ورکړی ده، او دا قدرت یې ورته ورکړی ده. نو په دې توګه چې کله الله تعالی انسان پیدا کړ، او له هغه مختلفو مراحلو نه راووت، او په ځمکه کې یو مسؤول شخص و، نو ده ته الله تعالی علم ورکړی. په دې ځمکه کې، په دې دنیا کې اوسېدل، دا ژوند پرته له علم نه امکان نه لري. نو ځکه الله تعالی ورته هم علم ورکه، او هم ورسره د علم په خوا کې بیان ورته ورکه، چې دا علم څرګند کی، نور ته وخی، بیان کی، خلق پوهی، پوه کی، یو بل سره په خبرو سره پوسی. په دې توګه د قرآن کریم په آیتونو کې د علم سرچینه موږ ته په ګوته سوله چې الله تعالی انسان خلق کړی ده، او الله تعالی انسان ته علم ورښودلی ده. د آدم علیه السلام یادونه هم چې هلته کیږي، وعلم آدم الاسماء، آدم علیه السلام ته هم دا اصطلاحات، عبارتونه، دا نومونه، دا الله تعالی هلته هم وایي چې ما ورښودل. او همداسې سورت الرحمن کې د بیان خبره راغلی چې علمه البیان، او نورو آیتونو کې ډېر راځي چې تاسو ته الله تعالی علم درښیي، اتقوا الله ویعلمکم الله،
او همداسې تاسو ته بیانوي، تاسو ته الله تعالی احکام درښیي، درته بیانوي، درته حکایات درته وایي، تر څو تاسو علم زیات سي، تاسو معلومات پوره او تکمیل سي. الله پاک نه غواړو چې موږ د الله تعالی پر خول علم باندې هغه باندې ډاډه اوسېږو، له هغه نه استفاده وکوو، او کوم بیان چې راښودلی ده دا علم بیان کړو، څرګند کړو، نورو ته یې ورسوو، او دا خیر مونږه عام کو. الله تعالی دې مونږ او تاسو ته په دې توفیق راکړي. ورسره د الله تعالی د راکړي علم په خلاف باندې، له هغه سره په ضد باندې که کوم مسئله څوک بیانوي، هغه هیڅ اعتبار نه لري، هغه هیڅ ارزښت نه لري د الله له خبرې نه او د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه راغلي صحیح روایت نه اخواته د هیچا قول مونږ ته اعتبار نه لري او صحت نه لري او ارزښت نه لري، ځکه نو مونږ په د الله تعالی له خوا نه او د رسول الله صلی الله علیه وسلم له خوا نه په راښودلي علم باندې مطمئن یاستو. الله تعالی دې مونږ ته پی باندې د عمل کولو توفیق راکړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.